کسکا رور دی دولت منی کسکا رور دی دولت منی خدا می واوره چه مختاج بدی ساتی نه او آیتا تروس سو بلو زما دا پارا سمر چیز من لرم زلکی داستا دا پارا او آیا تا تروس سو بلو زما دا پارا سمر چیز من لرم زلکی داستا دا پارا چی پده خاور خده دا امن پسر لی راولی چی پده خاور خده دا امن پسر لی راولی رازی چی تو لوکلو دوا دا پختنخوا دا پارا خدای دا سنگ زمانه شو شم حیران ورتا خدایا دا سنگ زمانه شو شم حیران ورتا چی خلق مور و پلار پریدی دا دی دنیا دا پارا بی وپا تا خو یو الزام زما پسر وانغیس بی وپا تا خو یو الزام زما پسر وانغیس خلق خوزان قربانوی د خپل آشنا د پاره زه چې هم کله د حرم په لوري تلی یمه زه چې هم کله د حرم په لوري تلی یمه غواړم دعا د خپلې مور او د بابا د پاره د سعودي عرب په خاوره ځکه زندګي تېروم د سعودي عرب په خاوره ځکه زندګي تېروم د رونو خویندو د روښانه یو سبا د پاره د سعودي عرب په خاوره ځکه زندګي تېروم د رونو خویندو د روښانه یو سبا د پاره امیره څنګ به یې صفت زه په غزل کې نه کړم امیره څنګ به یې صفت زه په غزل کې نه کړم په مخ څلور کېږدي خالونه د ښکلا د پاره او په مخ څلور کېږدي خالونه د ښکلا د پاره